زمالي اگر شاه نوم دي سو بي په کې انچارج ما هغي هي يې کوم ځای کې يم خو بیسیکلی د مردانه مل نور سره تعلق ساتم هغي ها سو بي کې تقریبا لسو کارونه مشته یم د تنو کوي کوم هغي ها چې په دې مې درې کال او ریسنت مې اس په کې انچارج نوم را ته سو کوي لیاقت شاه جی لیاقت شاه بچا څنګه دې ژوند ډیر ګران نه دي سفر ژوند بس موږ پکې مطمئن یو مطمئن ژوند ګران دي د معاشري او د عوامو خدمت کول وی نو الحمدلله موږ په دې باندې پراود فیل کوو او موږ ته ګران نه دي څومره حالات سره په دې معاشري د خلکو خدمت کول وی الحمدلله بغیر د صدقه د وجې د میډیا د کوریج د دغه نه علاوه موږ په خپل ژوند کې مطمئن یو الحمدلله شکر دی الله دې مطمئن لره تاسو سره د پردی بچي غمې چې پردی بچي ځان خوګ نه کی پردی بچي جوړوم نه کی په دغه باندې ولاړې بلا ټول جمله تر راځي بلا ناظمان او ایم پی اے او زمون وطن داسې دي راته ټلیفونونه بارت راځي څوک د بدمنه یې برازي موبایل براخلي دباو وکي داسې باقی بره ترکی کی کوي دلیپ صاحب تاسو دا خبره چې کوم درو دا په ګول بدل خونم سبا سومره تاسو د میډیا کردار دی سوشل میډیا ډیر غلط خبر پازیټیو رول پلی کوي خلکو کې اویرنس راغلی دی دغه قسم مسائل ډیر زیات کم شوي دي بلکې د نش برابر دي ځکه داسې یو منظمه په غلطه باندې نه مې حجي ښا دلته څه ته ولاړ وې دلته خو دې زمونږ د جمعې په ورځ په دې شاه منصور کې ون ویلینګ کیږي سپیډ کیږي یا سومره انډریج دي دلته راځي تاسو وینئ د علاقې خلک کې نو داغي خلاف مونږه پراپر یو کمپین سٹارټ کړې زمونږه د ټریفیک اصلاحاتو شروع دي داغي سره سره دامي وې ساده مونږه روټین کې چلو چې سومره ون ویلینګ کیږي یا ور سپیډ کیږي مونږ انډیویډیولی په خپل بیس خپل بیسز باندې لګیا یو مونږ د عوامو نه ستاسو د میډیا د رونو نه یا د والدینو نه یا د سکول د تنظیمي نم د توقع لرو چې هغه زموږ سره په دې کې پراپر سپورټ کوي ځکه چې دا زمونږ کار نه دی مونږ خو به سيتي پولیس د محکمې مونږ به دا کو د سیس په ختمو خو چې سو پر موږ سره د معاشري سپورټ نه وي د سوسايټي نه وي یا د دې د والدینو نه وي مونږ د سیس نشو رډ کټ کولای صحیح خبره کوي تاسو تاسو سپورټ پولیس کې مونږ کوم کار تاسو خبره دي بالکل درسته ده زه یو ریکوست کوم تاسو دا چې دلته سوره خلک موټر سایکل چلی اې چا سره د موټر سایکل لیسنس دي چلی زوم لیسنس ایشو کول پکار دي چې لیسنس ایشو کې نو ته به سره طریقو مخه جديدې به ودرې کې ذاتي کتابي کې اشاره په لګي شیشه به ګوري دا به کې سیفټي به کې هلمټ په لګي بل څه بل څه ذاتي خبره به کې دوم ډیر ضروری دي کنه بالکل لیسنس ایش چا سره نيسته دي تاسو خبره زه تایید کوم او ستاینم کوم زموږ د جمعرات پورس باندې دلته مونږ پای یو پای کې ځخ په یو اخیره فیکلټي ممبر ما ایس پی سیفي زموږ یې ملي هغه مونږ د لیسنس ایشو کوو څومره موټر سایکلیست دینل سبادارې شو زیات د لیسنس لپاره راځي چې موږ اغي سره پهل موږ هلمټ پور ولته ده باقاعده د موټر سایکل پرایم موټر سایکل خدا ټول چلی ماشومان دي تاسو پورې د دنیا خلک دي نو موږ لګیاو لیسنسونو نه بغیر د هلمټ نه دي سره سره نن سبا زموږ چې کوم اصلاحات شروع دي نو پای کې زموږ یو مین فوکس کوم دی زموږ د آی جی سیبو په لیول باندې زموږ ډی جی ډی بیو سیبو چیرې زموږ سټیزن ټریفیک منیجمنت کمیټیز به جوړیږي پای کې د هر مکتب فکر مشران پای کې انډیویډیول موږ خپل لکه هغه کې د میډیا فوکل پرسنز به وي ریپرزنټیشن به وي زموږ کم ټریډ یونین دی اډا یونینز دی یا ترانسپورټ یونینز دی ور سره ور سره پین چې کم پرایوټ ایجوکیشن نت ورک دی جی نو دا غي به موږ ریپرزنټیشن ورکو دا به کلیکټیولی زموږ ډی بیو سیف سره میټینګ کیږي دی به مشورې راکې څنګه چې موږ ولاړیو چیرې موږ په دې ون ویلینګ باندې په دې های اوور سپیډ باندې یا انډر ایج موټر سایکلیست د دې په استعمال باندې پدی باندې موږ څنګه د دې روکټام وکړو زبردست هغه مثال موږ سره د پرایوټ ایجوکیشن نت ورک چې کوم ریپرزنټیشن وی هغه په سکولونو کې دا خبره امپلیمنٹ کی هغه یو سرکولر وکړي کوم به انډیویډوال بیسس باندې یو یو سکول د ژوند موږ لپاره ډیره غټه لکه ناممکنه خبره ده نو که زموږ سره د هغه ممبرشپ وی هغه په خپل سرکولر وکړي په خپل سمو ایجوکیشن نت ورک چې دی نو ان شاء الله ردی به یو پازیټیو ریسپانس کوم تر راځي صحیح خبره ده چوټي ته ملاويږي او خپل بس پورت دی راځي په کیسو بالکل خپل بچو لپاره کې ټایم ورکو کله دیږي بس مونږه خو هفته کې یو شپیل او تاسو غواغه مثلا نشته راځي کوم د نور پولیس ته کنه او نه زیات تاسو باندې راځي مواري زمواري بالکل زمواري د وجه مونږه ماسکو تل تاسو نه زمو سوابې تم سو باندې را کنجسټډ بل بای پاس نشته نو مونږ ته ټول څه په ډیر زیات ته هیوی ګاډیو کې راځي تقریبا ما څه نه پوره چې وکم ولاړو ډیر راځي څه بده یو بل خبر لري ما څه سوم نن دلته په سوابې کې نه دي په ټول په ترخوا کې خصوصا په سوابې کې ریکي څه په ډیر متاثر کړي دا بالکل تاسو دا خبره حق بجانب د پدې چې زموږ ثوابي کې چې موږ سره کوم کې پیسې دي موږ سره د 5000 رکشو کې پیسې دي او موجوده موږ سره د رکشو سټرین چې کوم دې 15000 دي اوه اوه تاسو د ثوابي نه روان شوې دي لاور ته ځي او دا یو حساب وګ چې زه به د رکشې را ما خپل یو ځل کړي په دې مګنټه کې چې لاور پور رسیدم 500 رکشې ما ان روډ کې دي لوي او نو حقیقت کې د رکشو نه موږ زیاته مسایل دا شماره لګي بالکل شماره لګي حاجه ته اډر شي دا اوس ما جوړ نه شاډر نو شوي دا خپل بس ټریفیک سره زبردست دی ګاډو افرین افرین وی ګورو چې څومره دی یو سروم زبردست دی زبردست
د وخرا کولی یو نړی مننه کوم الله دې خوشاله ساته اندلیب صاحب تاسو ډیر مننه مونږ کو غواړو چې رستا سو میډیا والے زموږ سره پلیسیس کې یو رول پلی کې دا ډیر یو پازیټیو کې ګوري شته.